دا وګو ورمن ډیره په ګرانه باندې را پوره کړی پس دا وګو چې وسراله مونږ لکه نور څه هر څه دا وګو دا تکلیف را ختم شو کنه په هلته هم سیمټو کړه بیا هم را سردا دا خو چې مونږ اوس یو وګو پسکو قصرونو په خرو باندې یو د خرګو د کورونه باندې په منګو منګو کې لګي لګي راوړي چې کنه مددگار بشی کنا اے ورورا درد وائی چی دیار بشی کنا دخوارو دبی وسو مددگار بشی کنا اے ورورا درد وائی مددگار چی دیار بشی کنا دخوارو مددگار مددگار رحمان الرحیم. السلام علیکم و رحمت اللہ وبرکاتہ. موجود ہم پخپل کلی کی لڈن کی سنگ چتا سا پتہ دا غزم دا کویانو دا پروجیکٹ تے تقریبا کالی پورا کے دو والا دے جب دگے باندے من کار کاو محنت کاو الحمدللہ نن ولسم کوئے دے کم چیز مونگ دا واسا کی دا کم چیز مونگ دا منڈی دا تردی وا نو کڑیم دی او لگیا یو خپلا منڈا تردی لگاو زمون د ویډیو غانو مقصد صرف دا ویچار د اویرنس خور شي کم خلک چې زمون ویډیوز ګوري د خلک په خپل کې را غونډيږي ملګر را غونډيږي خپل کې پیسې را غونډي په خپل کور کلی کې ګوري چیرې دل د کې د وبو چا ته تکلیف ته او دا ملګر را غونډيږي ول د کې د الله په لار کې دغه کوي او باسي مخلوق ته چې تو کلا سنتیا پیدا کین ول الله تعالی به تاسو ته سنتیا پیدا کی ول سم نمبر کوی دی زلمکوټ علاقہ دا خواته سره مدرسه هم دا جمعات وسره هم جوړيږي پدې کلی کې هم د وبو ډېر ځات تکلیف یو مشر سره ولاړ دغه نو پښتنه کو چې څه تکلیف دلته د وبو او د کوی سره الله تعالی سونه سنتیا جوړي جی مشر او جی اول نمبر خو زمونږ د مدرسه وکنه جی نو پدې کې چې دا کم ماشومان سبق وینو چې دوی له بچا یو کولر وبروړي کنه نو دا 60 ماشومان دي هغه بلګي لګي اوس کله کولر به ختم کو بل کولر به ولا بیا چانه راوړي اوس خو مطلب دا چې هغه د ټوټه لګي دي د وبو غو تکلیف خو مدرسې ولا ته ماشالله دا د سونو او د سکول هم دا دونه ختم شو بل خبره دا و چې د زنانو به ډېر ډېر لري نه پچ منګوټو کې او په منګو کې وبروړي اوس هغه پم دعوتي دی او د دې ټینک نو د دې نل کو نه ځان لچري دی له دې جمعه د موږ په خرو باندې وبروړي دي وس موږ دغه هدف رسولي دي نور زمونږ وسم نه کېدو چې په خرو باندې یا په سشي باندې وبرو چلو په دغه هدف موږ رسولي دي تریانو د پاره د سیمټو د پاره اوس چې دا کوي وشو نو ان شاء الله موږ په دې باندې لنټرم موږ ته د وبو دلته تکلیف ختم شو تکلیف ډیرو د وبو ډیر زیات تکلیف زکه چې دلته داسې کوي نو او بل چې کم د غرنه وو براتلین واغه بم کله ویو کله بنوي دلته خو بیخینه بل مین وجه دا و چې دا خو کلی ماشومان دي طالبان دي کورونه هم نږدې دي چې کوم اکثر به تبلیغ والے رااله ناغو ته بیا زیات تکلیف وو د ریوان د طرف او د روخ ورکړې شوی دوه ورځې به دلته وینو هغه د وجه نو بیا دوه او دلته بل جماعت ته تللو نو الحمدلله اوس د دې سره چې کوم دی ډېر د غرالي اوس تبلیغ والے به هم راځي ماشومان او تکلیف هم ختم شو جزاک الله خیر جی مونږ همیشه دا خبر کو ګوره یو انسان چې کوم دی پوره دنیا نشي بدلولی یو انسان پوره کلی نشي بدلولی مونږ همیشه دا خبر کو چې هر انسان د خپل حصې کارو کی نو دا غیر سره په دې معاشره کې د ولست لپاره لګ ډېر تو چینجز راوستي شي زموږ سره ورو ورو موجود دي تقریبا دا زموږ سره ووم د کاتم دا غو کوی دي بس کړه مان دي د راوستو مقصد صرف دا یو وی چیردا اویرنس مو خور کو دا جذبه ټول خلک په ځان کې پیدا کی کزما ټیم منډه ترړه وی خدا جذبه دې چیرې مونږ د خپل حصې کار د دې خوري د پاره دی ولست پاره سره ملګری ملاله مونږ سره ډېر ډېر مننه تاسو د ملګری دی په قطر کې زموږ د ټیم سره تاسو لګیاي نور هم لګیاي افغانستان کې هم کوي دغه کویانو دغه سلسله هم شروع کړی زموږ سره هم تاسو ډېر لوی تعاون شروع دی غواړم چې اوسو خبر سره شریک الحمدلله الحمدلله شکر دې ډېر احمداز ټول دغه زموږ یو ترزوی دی عمر سلام دا دغه پلاس چلیږي ماشاءالله په ګروپ کې دا شپړس نو نسم کویې دې زموږ پلاس او تاسو سره زموږ په ګم کوي کیږي او الحمدلله خپ سترګو مې ولید لار څخه حقیقت خبلونه خ ثبوت سره د لیز په دې کې اس دو نمبر نشته او خپ اخلاص سره خاص کر عمر بھائی دې چې کوم منډ مو سره ودی ما په خپل دوا کوین په خپل لاس کړی دي چې هغه کې کوم منډ ترړه د ستړي د خود دوه ټیم را سره ماشاله مرسته وکړه او ډیر خو 100% چې کوم پیسې سونه لګي په کم ځلګي په حق لګي سو کوم کوي ان شاء الله ثبوتونه او زګین نمونه په کې به قاعده لیکل شوی دي د خلکو نمونه بګه درازي چې کوي هیڅ دغه تاسو باندې سختي بربانی چې خود چې کول شي او دا مو په خپل سره کولاو کو دي بلون هر سم سره په خپل لاس دي او ماشاله دوی چې کوم منډ ترړه په دې کې واله نو علي دې جزای خیر درکې سو هم مرسته کول شي
کوي ورسره ډېر مننه د روم ډېر خپل خبرې کړې زوی ما والله مون سره ما کوي رابطه خپلو کې را غون شي خپلو کې وکړي لکه څنګه دا روړ دی کنه دوه خپل ګروپ جوړ کړی دی په قطر کې دوه خپل باندې زی زی سلټ کوي بل دا خپل پوره تحقیق کې معلومات کوي بیا کس ډونیشن کوي ول د کویانو واسي زما همیشه دغه اواز یو التجا ده ګوره دا کار دا کوي زمانه دی نه زما د ټیم دی دا خالص مونږ د الله درزا ده پاره زمونږ مین مقصد دا دی چې د خلکو ته راحت جوړ شي نو زو دا نه بالکل مونږ سره مکوي دا الله درزا ده پاره کوي را غون شي په خپل لار شي ویزټ وکي په خپل معلوماتو کې چیر په کم کم ځکی د کویانو ضرورت دی د اوبو ضرورت دی مونږ ته ډیر اسانتیا جوړ شوې ده مونږ ټوټه کولاو کو بٹن راخته کو موټر باندې ډیرو براشي ودا سي داسې خلک دی والله چې د یو یو ګلاس وبو د پاره 15 شپږ شپږ کیلومتر دا خلک چینو ته ځو د چینو نه دوبر وړي نو خدای را په دې څه زګونو باندې پخپل ویزټ وکي پخپل باندې لار شي پخپل باندې وګوري کټول مونږ یو زیرا غون شو نو یقین وکي چې مونږ د دنیا بدلول شو مونږ د معاشره خبر کوم دنیا بدلول شو که هر انسان د خپل سي کار کو دا زمونږ د ټیم کوشش دی چې ځان دې خلکو تور وسو او د خپل وس مطابق منډه ترړو او په دې معاشره کې لګیدل بدلول دا دولت او پتا قدی غرور مکا و انسانا دغه تاسو کته شي د کوینه پېپ تل ډیګه ته بیر ډیګه نه دغه د مدرسې ته پېپ راغله دی نو دا په دې علاقه کې پېله ټوټه دي چې لګیدلې دي ځکه چې غریبانان ته مخې وبنوي چې وبنې نه لږه پېپونه سره شو ټوټه براش دولت او پتا قدی غرور مکا و انسانا خدمت د انسانیت په مونږ فرض دی نه دا مظلومانو سرم راستا کول غواړي مضبوطی او نظر دی پالای والله کومه ټکم کولیش دا خفتم نشو راغسته او بس الله ته نظر چې پروردگار را غوستا کور دې مو کو ناګار خلک اوس مونږ د ګورو سرون د ګورو جماعتونو د الله کور جوړول ته وو دا سوي چې یاره اراده او ته مضبوطی نیت مو تروغي چې خدای دې وځنه کړو چې خدای ستا کور آباد نو الله یې آباد ای انسان هیڅ نشي کولای دا به خدای پاک دونه خسته جوړ دی ان شاء الله دا پورا کله برازی الله پاک خوشاله دا کله تاسو کو ته مشران تاسو غتل مدرسه مو غتل مونږ انسانان د ځان لپاره فکر کو د ځان لپاره سوچ کو د خپل بچو لپاره سوچ کو منډه تړ د خپل ځان لپاره د خپل بچو لپاره یو ډیر سیمپل فارمولوز تاسو ته خیم تاسو کوشش وکي چې دا منډه تړ دا سوچ دا فکر د الله تعالی د هغه مخلوق لپاره استعمال کړئ کوم ته چې زما ساو ضرورت دی نو تاسو د فکر لپاره تاسو د سوچ لپاره تاسو د اولاد لپاره الله تعالی شته هغه سوچ کې بیا ساز لپاره نو خدای را د ژوندګي نه دا یو مقصد جوړ کړي چې د خپل ژوند کې د بل انسان لپاره تاسو لږ ډېر منډه ترلو وي خېګړو کې او بیا تاسو ګورئ چې الله تعالی تاسو ژوندګي څنګه بدلای مولوی صاحب تاسو ډېر مننه ده کله والو ډېر مننه خپل تر خانو له پوره ټیم لور کې اجازه ته السلام علیکم ورحمت الله دې عزت دې هم عظمت دې هویت اهمیت ور کڑا چیتا تا ضرورت دے بس د خواہشاتوں نا کنار بشی کنا مددگار دوائی چی دیار بشی کنا